قدرمنو خوږو هیوادوالو ته د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوو. په دې هیله چې زما سلامونه ومنئ، د سلامونو نه وروسته ټولو هیوادوالو ته وایم چې نن داسې غریبې کورنۍ ته راغلی یم دوستانو، چې البته په دغه اونۍ کې داسې غریبې کورنۍ مونږ ولیدلې دوستانو چې نه دیوالونه لري، نه دروازه لري، او همداسې د دغه البته چې دغه د دوی دغه کنډر دغه ویلۍ مو له تاسو سره تر پایه شریکه کړه دوستانو. په لومړي ځل کې مو تاسې ته وښودله چې دوی په داسې حالت کې ژوند تېروي چې د دوی دغه حالت دغه کنډر دغه کنډواله تاسې ته ښکاري. دوی دومره غریب دي دوستانو چې خپل هغه آواز د غریبۍ چې خپلو چارواکو ته پورته کړي د دې وسه هم نه لري چې خپل آواز پورته کړي دوستانو. دا چې دومره غربت کې راګیر دي نو د دوی د ژوند حالت به څومره سخت وي. راځئ چې د دغې کورنۍ سرپرسته هغه کونډه ترورکۍ تاسې سره شریکه کړم، د هغوی د ژوند حالت له تاسې سره شریک کړم. له ما سره راځئ چې تر پایه لمونږ سره پاتې شي تر څو دغه خواره ترورکۍ وګورئ او د زړه دردونه او تکلیفونه یې واورئ. له ما سره پاتې شي. قدرمنو خوږو هیوادوالو، خپرونه پیل شوې ده او بیا هم د دوی د ژوند د سخت مراحل له تاسې سره شریکوو. نن به تاسې په دې وپوهیږئ چې زمونږ داسې هیوادوال هم شته چې په داسې غربت کې ژوند تېروي. دغه کونډه ترورکۍ ده دوستانو چې تاسو ته د سکرین په پرده ښکاري، د دغه کوچنیانو اولادونو سره خپل البته دغه کوچنیان هم یتیمان دي، په دغه سختو شرایطو کې خپل ژوند تېروي. د کورنۍ سرپرست یې نشته. دا چې کورنۍ سرپرست نه لري نو تاسې په دې ښه پوهیږئ دوستانو چې یو کورنۍ کې سرپرست نه وي هغه کورنۍ ماته کړوي، هغه کورنۍ همیشه د مشکلاتو سره مخامخ وي، هغه کورنۍ همیشه د کړاوونو او د ناخوالیو سره مخامخ وي. نو دوی هم همدارنګه د ناخوالیو او د مشکلاتو سره مخامخ دي. نن به د دې ترور د زړه درد تاسې سره شریک شي. دا ترور چې څومره په زړه غمجنه ده دا به ټول تاسې ته په خپله ووایي او تاسې به یې تر پایه اورئ. قدرمنې ترورې، خپل د زړه درد دې ټولو هیوادوالو سره شریک کړه. خپل مشکلات دې په داسې یو حالت کې چې خاوند یې هم نشته دی او په داسې کنډر کې چې نه دروازه لري او نه دیوال لري څنګه سخت حالت تېروئ، خپل حالت بیان کړئ. واقعا قدرمنو چې د دوی دغه جونګړه مې ولیدله، د دغې کورنۍ دا حالت مې ولیدله، او دا هم په داسې یو سختو حالاتو کې د دغه ترور څخه کرایه هم غواړي او د کرایه وس نه لري دوستانو. دوی دومره وس نه لري چې خپل د غریبۍ غږ پورته کړي. نو دوی به د خوراک او د کرایه او دا د لباس او دا مصارف د کوم ځای څخه پیدا کړي. قدرمنو، له موږ سره تر خپرونې تر دویمې برخې هم ملګرتیا وکړئ. تاسو نه مننه کوم چې تر دې دمه له موږ سره وئ، خو په دویمه برخه کې هم ستاسې ملګرتیا ته ضرورت لري. له موږ سره تر پایه پاتې شئ تر څو د دغې کورنۍ لپاره کومه مرسته چمتو شوې هغه ورته ورکړو. له موږ سره تر پایه پاتې شئ. قدرمنو، د خپرونې دویمه برخه ده او وخت د دې راورسېدو چې دغه کورنۍ ته کوم ورور مرسته راستولې ده هغه ورکوو. د دغې ترور دغه دردونه او تکلیفونه چې څومره یې په زړه کې ول تاسې ته یې ټول بیان کړل، تاسې ته یې شریک کړل دوستانو. په دې هیله چې تاسې اورېدلي وي او په دې هیله چې د دوی په حال باندې خپل زړه وسوځوي، راځئ چې دغه مرسته دغه ترورکۍ ته ورکړو. قدرمنو، تاسې ته بیا هم یادونه کوم چې د حاجي اکبر خان والد حاجي سلطاني چې د سعودي عربستان څخه 1,202,092 افغانۍ راستولې وي
چې د 14 فامیلونو لپاره وي او هر فامیل ته بل 10 افغانۍ ورکول کیږي چې دا هم 10 افغانۍ دي چې البته 10 افغانۍ دي دغه کورنۍ ته چې دا هم 12 فامیل ده قدرمنو 12 مقدار دی دغه ورو او 12 فامیل ده 12 کورنۍ ده چې دغه کورنۍ ته موږ ورکو دغه مرسته او پاتې چې دوه نورې کورنۍ له تاسو سره به هغه هم شریکوو په راتلونکو خپرونو کې قدرمنو دغه مقدار به تاسو سره په بشپړه توګه شریکوو 10 افغانۍ دي 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000 دا هم 10 قدرمنو ترې دا وخت دی او په آخر کې څه پیغام لري مننه کوم تاسو نه هم قدرمنو که تاسو داسې دعاګانې واخلئ د داسې غریبو هیوادوالو نو فکر وکړئ چې تاسو به د مشکلاتو سره مخامخ شئ تاسو به د کړاوونو د تکلیفونو سره کله مخامخ شئ بلکې نه دوستانو الله تعالی به په تاسو رحم وکړي نو دوستانو همداسې کورنۍ نورې هم دي چې ستاسو په انتظار دي ستاسو د دروازو ټک ټک ته ناست هغه ټک ټک چې تاسو د هغوی دروازه ټکوئ او هغوی په دې هیله یې چې یو څوک به وي او موږ سره به مرسته کوي نو هغې هغه هیلې لري او هغه هیلو ته منتظره دي ناست دي دوستانو راځئ ورسره مرسته وکړئ راځئ د الهي احمدي خیره ټولنې سره یو ځای شئ او خپل غریب هیوادوال وژغورئ د دغې غربت څخه د دغې تکلیفونو څخه اخلاص کړئ دغه پدیدې ته دغه البته دغې حالت ته تاسې کولی شئ د پای ټکی کښېږدئ قدرمنو بیا هم یو وړوکی پیغام هغه ورونو ته چې د هیواد څخه بهر دي او د لوی اختر د قربانۍ اختر د رارسېدو په مناسبت غواړي چې قرباني وکړي خو دا چې امکانات نه لري نو نشي کولی نو موږ د الهي احمدي خیره ټولنه ورته دغه امکانات برابروي ورته دغه امکانات برابروي چې موږ به ورته په مستقیم ډول قرباني کوو او په خپلو غریبو هیوادوالو به ورته دغه قرباني ویشو قدرمنو تر بلې خپرونې چې سوراب رحیم زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضریږي او د دغه ورور پاتې دوه مقداره چې دي دوه فامیله نور هغه له تاسو سره شریکوو نو ما په نورو خپرونو کې هم میروئ سوراب رحیم زه همیشه ستاسو په درانه چوپړ کې دی د الهي احمدي د خیره ټولنې لخوا تاسو سره ستاسو په خدمت کې دی قدرمنو بیا هم تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم د دغې کورنۍ دغه کنډر او دغه حالت ټول له تاسو سره یو ځل شریک شو نو بیا هم Dalla famiglia.